بابا دا وبچ کمی دی دا ماغه جابی وبوی چا ولی بر رسیدلی دا د جابین راغلی دی د قدم پر سیمه باندې راغلی دی او خاص کر کې دغه بنیاد اخری سٹاپ په ولی بابا باندې وو بیا دغه تاریخونه مختلف دینه راغلی چې دا پرانا تاریخ دی چې دغه علاقو خلکو ته پته ده چې د جمعې د ورځې د اوبو قدغان و وخت ټاکلی پابند منلی شوی تسلیم شوی دا د ولی بابا د جمعې ورځ په دا جمعې په ورځو څوک هم د ولی بابا اوبو سره کار نه لري که کاروانده کوي او که هغه هر څه کوي دلته بیا یو تاریخ داسې ځای کې راسي چې په دغه وخت باندې چا اوګاړه ولی شوي دي قصدان خو بیا هم په هغه کې چې کوم وخت مشران وو هغه په ګوفت یا د زړه په هزار سره خو هغه سړي ته دا مرستیا په هغه موقع باندې لګېدلې یا چې هلی ورمک په موقع باندې مات کړی دی دا یو تاریخ ګواهدی داس اوبه چوي دا د قدم څومره اوبخور جایداد چې دی دا هم ټول اوبخور کېږي خو د ولی بابا دلبار پورې دا اوبه رسېدلې دی هغو کوچو ته هم رسېږي سبحان الله سبحان الله